چې کومو ملګرو ته سټرس وي، انزایټي وي، ډپریشن وي او هغوی ډېرې دوايانې خوړلې وي، ډېرې چکرې وهلې وي خو ټیک شوي نه وي په دوايانو باندې، نو هغوی ته دا درخواست دی چې تاسو په ځان باندې یو پریکټس بل وکئ. 3,4,5,6,000 روپۍ په جیب کې راوالی او لاړ شئ سرچ کوئ او اوریجنل سیس پیدا کوي. کم شی دا سیس پیدا کوي چې دا کم تاسو ته په بورډ باندې لګېدلی دی. د دې نوم دی زعفران. په انګلیش کې ورته سیفرون ویلی شي، په اردو کې ورته زعفران ویلی شي. دا سیس پیدا کوي خو اوریجنل، فیک نه، 2 نمبر نه. هغه ځکه چې د دې شي استعمال په تاریخ کې هم شوی دی. په پرشین میډیسن کې دا ایران طرف ته چې دا کوم ملکونو پخوا نو هغوی په خپلو دوايانو کې به د دې بوټي د دې ګل استعمال کول. عربیک کې یوناني دوايانو کې هم د دې استعمال شوی دی. دغسې ایورویډیک میډیسن کې د انډیا په دوايانو کې پخواني چې کوم دوايانې وي د انډیا چې دا میډیسن سیستم نه و راغلی، دا چې اوس کوم ماډرن دوايانې دي دا نه وي، نو د بوټو باندې به هغوی اکتفا کوله، په بوټو باندې به نظر ساتلو، مختلف بوټو باندې به پریکټسې کولې، ایکسپیرینس و د هغوی. نو په انډیا کې چې کوم بوټي استعمال شوي دي نو په هغې کې د زعفرانو استعمال هم ډېر زیات شوی دی. ورسره ماډرن نیوټریشن او فرما ریسرچ کې اوس چې کوم فارماکولوژي ریسرچ دی نو په دې کې هم زعفران پروت دی په ریسرچ کې. په دې باندې ډېر کار روان دی په زعفرانو باندې، د دې په دې ګل باندې، په دې تھریډز باندې چې دا کوم دا سره تھریډ دا تارونه تاسو ته مخې ته ښکاري. دا شی تاسو پیدا کړئ، دا په د دې یو پراپر استعمال دی. دغه په خپل ژوند کې لغونده راولئ. 3 میاشتې کم از کم دا سیز استعمال کړئ، 3 میاشتې داسې که ډیلی وي یا 2 ورځې پسې 3 ورځې پسې، خو چې دا به خېټې ته کوزیږي کیدای شي چې د دې سره ټیک شي په ځان باندې لغونه پریکټس وکړئ. څه بدیات خو یې نشته که نه، فایټو کیمیکلز دي پکې، د بوټو والا کیمیکلز دي پکې، بوټي خو ښه شی دي داسې قسم ته بوټي. دې زعفرانو چې دا کوم ګل دی، دا پرپل ټایپ ته ګل دی، د دې نوم دی کروکسیټیوس. دا خو د دې کرل، د دې ربدل، د دې بیا راغونډول دا ډېر سخت لیبوریس ټاسک دی. دا زنانه به ناسته وي په دې یو ګل باندې به ګرځي، بیا به دا یو تار راشو کوي د دې ګل نه، بیا به ټوکرۍ ته اچوي او دغه بیا ته وچوي او بیا یې که خرڅوي او که استعمالوي. خو یو ګل باندې به ګرځي او صرف دا تارونه به راکټ کوي، که 2 تاره وي په ګل کې، که 3 وي، که 5 وي، دغه به ته راکټ کوي. نو دا ډېر سخت ټاسک دی، لیبوریس کار دی. د دې چې دا کوم دې ته ریډ سټیګماز ویلی شي. صحیح ده. دا استعمال شوی دی ایز ا افروډیزیک استعمال شوی دی په ډېرو دوايانو کې، په ډېر په تاریخ کې دا ایز افروډیزیک. افروډیزیک څه ته وایي؟ سودا راوچتو دپاره، د سودا د ښه کار دپاره هر هغه څیز چې هغه ستا په سودا کې مدد کوي هغې ته افروډیزیک ویلی شي. نو دا به استعمالېدلو ایز افروډیزیک. څنګه چې دلته کې اوس وایګرا دا ګلیانې ملیانې دي، د کارخانو کې چې روان شو نو هلته کې داسې خطرناک صندوقونه پراته وي داسې سره تېرېږي. دغه دوايانو په ځای باندې به دا شی استعمالېدلو ایز افروډیزیک. افروډیزیک به دا ولې استعمالېدلو؟ ځکه چې په دې کې چې دا کوم سیز پروت دی دې ته ویلی شي کروسن. دغه یو تار راواله، لیبارټرۍ ته لاړ شه، دا تار کولاو کا، نو په دې کې 2-3 کیمیکلز پراته دي چې یو کیمیکل دی او هغې ته ویلی شي کروسن. تاسو ګوره چې میډیکل سټور ته لاړ شي نو هلته کې د کروسن په نوم باندې ایز انالجیسک د پیراسیټامول، پیناډول غوندې ګولۍ هم میلاویږي، کروسن نوم یې دی. نو دغه کروسن نوم د دې ځای نه راوتی دی. د زعفرانو کې دننه کروسن پروت دی. دا استعمالیږي، دا کار کوي څه شی ایز اینټي اکسیډنټ. د دې اوس څه مطلب دی؟ هر هغه څیز چې هغه تا بوډاتوب ته نه پرېږدي، تا ینګ ساتي، ستا په بدن کې دننه خطرناک کیمیکلز جوړیږي چې هغې ته ROS ویلی شي. دا مې درته ویلي دي دا ټولې خبرې. دا څیزونه جوړیږي زمونږ په میټابالیزم دوران کې، خوراکونه موږ خروس کو، هغې کې ROS جوړیږي. اوس ستا بدن ته داسې سامان پکار دی چې هغه جسم ته ورکوز شي او دا ROS مړه کړي. دا ودرېږي ټول، چې ودرېږئ ورانۍ مه کوئ، ځکه چې دا دغه ROS دی چې په مونږ کې دننه په خېټه کې، په جسم کې، په مزغو کې، په زړه کې، په هر ځای کې انفلمیشن جوړوي. رګونو کې انفلمیشن جوړوي او بیا د دغه انفلمیشن د وجې مونږ ته بیماریانې راځي، کینسر هم پکې راځي. نو دغه ROS ودرو دپاره په دې زعفرانو کې یو سیز دی چې ورته کروسن ویلی شي. دا ایز انټي اکسیډنټ کار کوي، انټي اکسیډنټ او انټي انفلمیټري. یعنې پړسوب راشي چې ته د دغه ROS د وجې انفلمیشن راځي
نو دغه انټي انفلمیټري کار هم کوي پکې څه کروسین. دا ډېر مضبوط کیمیکل دی په دې کې. انالجیسک وغیره د درد وغیره دپاره هم دا شی کار کولی شي. سفرنال دی پکې په دغه تریډ کې بیا دویم نمبر باندې چې دا کومه خوشبو پیدا کوي نو دغه خوشبو بیا ته استعمالولی شي ایز موډ ایلیویټر. خفه یم ډپریشن کې انزایټي کې انسان موډ ګډوډ دی نو دا پکې خپله کاروایي کوي او دا پکې بیا ایز ا موډ ایلیویټر کاروایي کوي سفرنال. یو بل سیز پکې هم دی چې هغې ته ویلی شي پایکو کروسین. پایکو کروسین دی دا چې کوم دا تریخ خوند پیدا کوي د دې لغونې تریخ خوند دی دا چې کله تاسو وڅکئ ژبې باندې نو دغه بایټر ټیسټ هغې دپاره څوک ریسپانسبل دی هغې دپاره دی پایکرو کروسین. دا درې قسم ته کیمیکلز په دې تھرډ کې پراته دي په دې یو تار کې پراته دي خو په دې کې چې کوم مضبوط شی دی هغه دا کروسین دی چې دا پکې تا ته کار کولی شي کروسین اور سفرنال ایز ا افروډیزیک کار کولی شي. سفران استعمال شوی دی ریکمنډ کیږي هم زیات تر په دې ریسرچ چې کوم کیږي نو دا وایي کار کوي ایز ا انزایټي ریلیوینګ ډرګ کار کولی شي لکه انسان په انزایټي کې دی نو دا د سفران یعنی د زفرانو استعمال کوي په خپل خوراک کې یا په خپل ډیلی لایف کې. که چاته خوب نه ورځي انسومنیا ده نو پکار دی چې دی لغونې زفران په ځان باندې ټیسټ کړي. چاته اریکټایل ډسفنکشن دی یا لیبیډو کې فرق راغلی دی سودا نه اوچتېږي د سودا نه خوند لاړ دی نو د هغې دپاره پکار دی چې انسان لږ هسې د زفرانو استعمال وکړي په ځان دی د پریکټس وکړي. هم موډ یې ګډوډ دی دغه انزایټي وغیره یا په جسم کې پړسوب دی انفلمیشن دی نو زفران پکې کار کولی شي. یا انسان غواړي چې یاره زه د ځوان وم ما کې د ایجنګ ډېر په تیزۍ سره نه وي روان سرمن مې د تازه وي نو د زفرانو استعمال دی کولی شي. یا د ډپریشن وغیره په حواله سره هم د زفرانو استعمال کیدلی شي. استعمالو به څنګه داسې نه دی چې ته اوس دومره لپه راوالې او په ګیلاس کې ورواړی دا چې ډېر استعمال کو نو دا دننه تیزابیت هغه جوړوي ټاکسیسټي جوړوي زهري لپن جوړولی شي نو ډېر به یې نه استعمالوي. اور فار پریګننټ فیمیلز دپاره هم به ډېر نه استعمالیږي ځکه چې دا دننه لاندې یوټیراین مسلز چې کوم دي د هغې سټیمولیشن کوي دننه په خېټه کې ماشوم پروت دی او د هغې نه ګیر چاپېره غوښه ده یوټرس دی نو هغه یوټرس چې کوم دیوالونه دي هغه سټیمولیټ کوي را بیداروي نو ډېر به نه استعمالیږي په دغه کیس کې. خو د دوو نه واله 15 تارونه به راوالې دغه چې کوم سره تارونه دي او دا به ګرم اوبو ته واچې که پای وي او که تش خالي اوبه وي او که څه چای ومې کې سړی اچوي نو په دې کې ته اچولی شي 15 تارونه او لکه ډېر ښه دا یادېږي چې د شپې د انسان وسکي ځکه چې ته به خوب هم ښه وي ورځي ان کیس دته چې ته انزایټي وي ډپریشن وي نو دغه علامات هم به د کم شي. نو د ماښام ټایم کې د روټۍ پسې دا پکاره چې انسان دغه پریکټس وکړي په ځان باندې. خو دلته به اوس یوه خبره راځي کومه خبره د قیمت خبره. مو خو ټولې خبرې وکړې تاسو ته خو خوند درکو خو قیمت دی اوس ګورئ. زفران یو ګرام زفران میلاویږي به تا ته تقریبا په 1500 روپۍ باندې او د دې 3 قسمونه دي. یو کشمیري زفران دی یو ایرانی زفران دی یو افغانی زفران دی. نو اوس زیاتر خو په دې کې ریکمنډ کېږي چې کشمیري زفران چې کوم دی دا په 1 نمبر دی داسې ایرانی هم شته خو خیر 3 واړه به صحیح وي خو چې کوم تا ته اوریجنل میلاو شي اله دا چې ته 1 کیلو زفران اخلي نو دا تقریبا جوړیږي دا په 15 لکه روپۍ دی 15 لکه. اوس دا ستا مرضي که ته میران ګاډ اخلي که 1 کیلو زفران اخلي دا ستا مرضي ده خو دا ګران دی دا شی که نه ځکه چې یو خو دا سیز لیبوریس دی او بل دا ایز ا میډیسنل پلانټ استعمال شوی دی او استعمالیږي هم. یو خبره چې ځان به د فیک سیزونو نه بچ کوئ دې کې ډېر فیک زفران هم شته هسې نه چې څوک در باندې د جوارو ژیره خرڅه کړي جوارو د کوتک د پاسه چې کومه ژیره وي د هغې ته هم خلک رنګونه منګونه ورکوي د زفران استعمالوي نو هسې نه چې په 4.5 لکه روپۍ ځان ته د جوارو ژیره والې دې سره به احتیاط کوي چې اوریجنل زفران ته پیدا کړي او دغه پریکټس ورسره وکړه 15 تارونه 3 تارونه په پیاله کې اچوه او بیا که د اوریجنل زفرانو به دا هغه وي کوالټي وي چې دی به ډایرکټ نه حل کېږي دا به ډایرکټ نه زیړ کېږي دا اوبه به ډایرکټ نشي زیړ کېدلی او چې کوم ته فیک زفران ور واچي اوبه به ډایرکټ زیړي شي هغې نه به ډایرکټ رنګ لاړ شي او دا به ته دغسې اړکوي نو هغې نه به بیا چېرته کې دا رنګ به ته نه لاړ شي اوبه به زیړې شي اوریجنل خبره کوم نو د دغې سره به احتیاط کوئ. دې ته ریډ
ګولډ هم ویلی شي، سره سونه ده په تاریخ کې دته دا نوم هم ویل کېږي، ریډ ګولډ. نو تاسو لږ غونې په ځان باندې دغه پریکټیس وکړئ، یو 3 میاشتې 2 میاشتې داسې 2-3 تارونه ور اچوئ پیالۍ ته او د ماښامه ټیم کې څکئ، لوندې داسې سټیرنګ پکې کوئ، چمچ وغیره پکې تاووئ. چې تاسو دغه پریکټیس وکئ بیا وګورئ چې تاسو که څه چینج راځي. د ځان نن ریډینګ وکړه، نن اوس تا یا زفران نه دي شروع کړي، ریډینګ وکړه د ځان چې زما موډ څنګه دی، سودا څنګه ده، نور کاروي څنګه ده، دا ټول ځان سره ولیکه. چې لکه 10 کې ځان ته نمبر ورکړه چې موډ مې 2، سودا داسې چې ځان ته نمبر ورکړه. بیا چې ته 3 میاشتې پس د ځان ریډینګ کوې نو بیا به دا ریډینګ او دغه ریډینګ یو بل سره موازنه وکړي. که در کې فرق راغلی وي نو ښه خبره ده، موږ ته به هم دوا کوي، ځان ته به هم دوا کوي. ګورئ بسونه ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. تھینک یو ویری مچ.